تیر ورځ قزاقستان کې د سیکا سرمشري زیاد آسیا تعامل او باور جوړونې کانفرنس ترسره شو. سره له دې چې په دغه ناسته کې د افغانستان څوکۍ خالي و، خو غوړو هیوادونو د نور موضوعاتو تر څنګ د افغانستان پر وضعیت هم خبرې وکړې. ازبکستان بیا په دې ناسته کې د افغانستان اوسنی وضعیت څېړلو لپاره د نړیوالې ډلې رامنځته کول اړین وګڼل. تحلیل کوونکي د افغانستان وضعیت څېړلو لپاره د نړیوالې ډلې رامنځته کول د هیواد په ګټه یادوي. میخواهند کشورها که به شکل غیر مستقیم روابط به خاطر تنظیم وضعیت و مؤثریت در امور مبارزه با تروریسم و امنیت منطقه کشورهای همسایه سهیم باشند. یک امر خوب و یک کار بسیار نیک است از اینکه یک تعداد از کشورها فرافگنی میکنند، مانند تاجیکستان و بعضی از کشورهای دیگه، که خودشان در جابجایی گروپ های ناامن کننده در داخل کشور خود نقش و سهم دارند. باور ندادی چې د نړیوالې ټولنې بیا پام راړول او د هغوی باور ترلاسه کول د افغانستان د اړیکو تعامل ښه پیل دی او دا ډول پرمختګونه هیواد له اوسني سیاسي او اقتصادي انزوا ویستلی شي. ځکه په اوسنیو حالاتو کې چې افغانستان آهسته آهسته د نورو نړیوالو ستونزو تر څنګ د یو انزوا حالت ته روان دی او د هیرېدلو حالت ته روان دی، د دغسې انزوا څخه یې راباسي او د افغانستان حاکمیت او اسلامي امارت هم کولای شي چې د دغسې ګروپ سره د کنټکټ له لارې نه خپلې ستونزې له نړیوالو سره شریکې کړي او د نړیوالو مرستې هم راجلب کړي. د شنونکو په نظر د افغانستان او یو شمېر نورو هیوادونو لپاره د امریکا نوې امنیتي ستراتیژي اعلان افغانستان ته د سیمې هیوادونو پام راړولی او په سیکا ناسته کې د افغانستان په تړاو د روسیې ولسمشر دریز چې د افغانستان اوسنی وضعیت یې د سیمې امنیت لپاره د ننګونې په توګه یاد کړې یوه بېلګه ده. د امریکا د امنیتي ملي چې کومه نوې ستراتیژي د نړۍ لپاره ده جوړه شوې ده، په هغه کې د افغانستان په چپټر کې داسې لیکل شوي دي چې نور افغانستان د تورستانو لپاره د امن ځای نه ده او دلته تورستان تقریبا شتون نه لري، او احیانا که چېرته تورستان دلته کوشش کوي د فعالیت نو اجازه به ورنه کړل شي. فلهذا د امریکا سیال هیواد روسیه به خامخا د امریکا د پالیسي مخالفت کوي. ټینګار داده چې اسلامي امارت دا ډول فرصتونو ګټه واخلي او په کور دننه دې هغه ستونزې درکړي چې د نړۍ د باور ترلاسه کولو لپاره اړینې دي. زه فکر کوم چې په سیمه او نړیواله کچه دغسې یو بدلون را روان دی او د افغانستان په باب باندې شاید د بند کانفرنس په چیر باندې یو خوځښت رامنځته شي، خو منتها اسلامي امارات ته پکار دی چې د دغه بدلون په باب باندې خپل آمادګي ولري او د یوې آمادګي سره په دغه سیاسي جوړجاړي کې برخه واخلي تر څو افغانستان په راتلونکي کې له کومو ستونزو سره مخ نه شي. او امارت اسلامي باید له دې فرصت څخه نهایي استفاده وکړي، یعنی خپله پالیسي داسې وزه کی او بازی کرنی داسی زر تر زر تر سرگی د مثال په توګه کرنی چې ټوله نړۍ ورته سترګې په لار ده، د نجونو د مکتبونو خبره ده، د قانوني اساسي جوړول دي، د ولس ډاډ حاصلول دي. د آسیا تعامل او باور جوړونې شپږمه ناسته چې د سیمې او مرکزي آسیا هیوادونو مشرانو پکې ګډون کړی و، دا لومړی ځل چې د افغانستان له استازي پرته ترسره شوه. نظرونه دا دي چې د سیمې او نړۍ هیوادونه تر اوسه د افغانستان په تړاو یو موقف او دریځ نه لري او د ځینو هیوادونو اندېښنو افغانستان د سیمې او نړۍ په کچه لویو ناستو کې منځوي کړی دی.